بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون بني اسرائيل تا خطابات سے تا شروع اول خطاب کیا تن احمدن او اودن احمدن او دویم کدری خباستن دمشران لیہودو سالور خباستنا د موجوده یهودو درهم کې انکار هم من الاوامر و اتیان هم بن نوائی اوز دی زائنا سالورم خطاب او بده کې انکار هم من انبیاء السابقین چه بخوا انبیاء علیہ السلام اللہ را لگلیو نظارین هم دی انکار کردیو موسیٰ علیہ السلام و تراغلیو عیسیٰ علیہ السلام و تراغلیو نظارین هم انکار کردیو داغی خلاف کردیو داغی مقابلے کردیو وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ تاکیق سراور کرو منگا موسیٰ علیہ السلام لکتاب وقفینا من بعده بالرسل ورپسے کرو منگا رسلو دنا انبیاء علیہ السلام قفا اصل کے سٹتا ہوئی یعنی ورپسے انبیاء علیہ السلام پیدر پیرا لے گلیو لگا سورہ مومنون کے سلور افسل و اختم آیات کے وہی آیات نمبر 44 کے سمار سلنا رسولنا تطرا بیاوم انبیاء علیہ السلام پیدر پیراولے گل یو بلپسے سورہ مائدہ کے مشپک سل و اختم آیات آیات نمبر 46 کے وہی چھے انبیاء علیہ السلام یو بلپسے را لے گلیو او آری او با مسئلہ بیانولا دیبا دا خلاف کو وقفینا من بعدی بررسول ورپسکڑی منگا رستو درا انبیاء علیہ السلام و آتینا عیسیٰ بن مریم البینات ورکڑی منگا عیسیٰ ابن مریم تا دلائل واضح وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ مَضْبُوط کړه مونږه دلرا په پاکي فرشتي باندې افکلما جاءكم رسول بما لا تهوى انفسكم نو هر کله چې را بغه تاسو ته پیغمبر پاغه کوم چې نو به وختل تاسو زړونو یعنی اوس احکام به راړل چې دوی زړه باغ نه منل نه به وختل استکبرتم نو ځان بغټو ګاڼو تاسو فریقان کذبتم فریقان دا مفعول دی د فعل محذوفه چې دا وروستو فعل فاعل په دلالت کوي او کذبتم فعل فاعل ذکر دی مفعول محذوف دی نو اصل کلام داسې کذبتم فریقان کذبتم فریقان وَتَقْتُلُونَ فَرِيقًا تَقْتُلُونَ فَرِيقًا او تقرار دے لے تابید یعنی مطلب دا ہمیشہ دا ایداکارو چکلو اتا انبیاء علیہ السلام رالل
جواس به په نرسید نو ورته وی ته درو وای ته درو جنه ا جواس به پرسید نو بس هغه به وجل د دې عادت داو همیشه دا کار نو معنا دا ففریقن کذبتم وفریقن تقتلون درو جن کولا وا تاسو یې وډلا درو جن کولا وا تاسو یې وډلا وفریقن تقتلون وجل وا تاسو بلډلا وجل وا تاسو بلډلا وقالو قلوبنا غلفون اوی بدای زلونا زمنگا غلفون دو معنی دی یو مانا غلف ڈک دا علم نا کندوان دا علم او دویم مانا غلف پردی چی زمنگ پزلک پردی راغل دی ستا پا خبر نبویی گو اسم دا ناکار مولیانو دا عدد دی چی مسلوه تا بیان کی دے بزر وئی مرا منگ اخفلا مولیان استاد ملایت ازمانگ اجت نشتے او کالا بوئی چستا خبرہ باندی نپوئی گو پاتا نشتے مرا تسوائے مدعا دوارا خبرہ اسم کئی وقالو قلوبنا غلفن وی بدائی سننا زمانگا ڈگ دی دے لمنا مخفلا مولیان استاد ملایت ازمانگ اجت نشتے یا دویم مانا وقالوا قلوبنا غلف نوي بدای شنو زمنگا غلفن په پردو کې دی بلانه هم الله بکفرهم بلګه بلانت ګړي دی الله دایلا په سبب د کفر د دای باندې ګور بلان بل د پد ازراب راځي ان مطلب دا څه نه دی تاسو مولیان یی لعنت یانی الله در باندې لعنت کړي دی نو معنا دا بلانهم الله بكفرهم بلکه بلانت کړی دی الله دایلا په سبب د کفر د دای فقلیل ما یؤمنون ردل لګ دی ایمان راړونکي قلیل یوم عدد دلالت کوي په تقلیل او دیم تنوین له تقلیل او ماید تاکید پر راړ نو معنا دا فَقَلِيلَ مَا يُؤْمِنُونَ نُدِرْ نَقْدِي مَانْ رَالُنْكِ وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ اُدْدِ ذَعِنَا پینزم خطاب او پدی پینزم خطاب کے انکارهم من هذا النبی شدد نبی نے اندھا خلاف کئی او ددو مقابلہ کئی وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ كَلَا چَرَائِ دَيْتَا كِتَابَ دُ طَرَفَ دَا اللَّهَنَا مُصَدِّقُ لِمَا مَا هُمْ تَصْدِيقَ اُنْكِرَ دَا آچِ دَيْ سَخَدِ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ اَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا اَوُدَ اِمَخِ دِرَاتْ لُوْدَ پِغَمْبَرْنَا چِقَلَبَ بِ اغه کسانو باندې چې کفر کړو پرات لود پیغمبر سم مطلب دای به وی الله دی اخیری پیغمبر راولیږي چې مون دا سره شو او په دې کافرو باندې غالب شو او زورور شو دعا به دا کولا لکه مون وایو الله امام مهدی راولیږي چې کافرو باندې غالب شو ناغي به الله اخیری پیغمبر راولیگی چه من داغ سر مرگری شو بده کافر و غالب شو فلما جا اوما عرفو کفرو بے نو کلا چراغ دیتا باغ صفتا چه دیو بے جند کفرو بیه نو کفرو کبد بانده سمت لامخ یه درد پارا سوالو نکول او چراغ نو بیا انکار کو دناکار مولیان اسم دادت ده وی بے اللہ منگلہ خپل بورڈ پکار دے خپل بورڈ پکار دے چھ خپل جوڑ شا نو بیا بے وی ایرا منگا دی کی کاسنہ داوشی واسنہ بیا شکو نشی فلانت اللہ علی الکافرین لانت دا اللہ دے کافرانو باندے بے سمجھ سرو بی انفوسا امباد دیا غشے چھ خرس کدائی باغی باندے خپل زانونا زانی خرس که اغی واغسته اغسی واغستل
ایال فرو بما انزل الله تا چې کفر یو که په هغه باندې چې را لېږلې دی الله بغیا ان ينزل الله من فضله د وجه د صداو د انعام نه چې را لېږي الله د خپل فضل نه على من يشاء من عباده پاغه چا باندې چې خوښي د الله د بندګانو د الله نه سم مطلب اصل کې دای بغض او حسد نیولې دي چې په دې باندې الله او نه فضل وکړه نو دې بغض او حسد دې حتی او رسول فبابو بغضب لا غضب نو راګیر شو دای په یو غضب باندې د پاسه د بل غضب نه وللکافرین عذاب مهین او د پاره د کافرانو د عذاب سپکونکې دای لرا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ كَلَا جُوَلَ شِدَيْتَا إِمَان رَالَي بَاغَ بَانِي شَرَا لِقِلِ دِيَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُوا بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَإِذَا مَنْغَا كُو إِمَان رَالُوا بَاغَ بَانِي شَرَا لِقِلَ شِوِدِي مَنْغَا تَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ او کفر کئی پاگا باندی چی سیواد دین دی وو الحق مصدق اللی ماما هم دا دلیل الزامی دی او حالانگی دا رشتی آده تصدیق کونگی ری دا آگا چی دی سخا دی سمت لگو دی چوئی غمانگ تا سرالی راغلی دی غمانو نو چی غمانی نو پاگی کی دا دی قرآن ذکر کرده د دې پیغمبر ذکر کړل بیا ولې نه باندې دیم دا چې دوی غمنګ ته چراغلي غمنو نو چې هغه باندې نو دیم الزام را ده بیا ومن بیا ولې وجل قل فلم تقتلون انبیاء الله من قبل ورتوا ولي وجل تاسو انبیاء د الله په خوا ان کنتم مؤمنين کای تاسو مؤمنان وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ پتا کی سرا راغله او تاسو دا موسی علیہ السلام په دلایل باندې ثم تغاستم الاجل من بعدي دا دریم راد چې تاسو آی غچ من تر راغلی غمنو نبی موسی علیہ السلام چې الله را لګل بیا مس خو له خدای توپ نیو وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ پتاي سره راغله او تاسو د موسی عليه السلام په دلایلو ثم تخذتم الا من بعدي بیا تاسو نیو سخلره په خدای توبه پس دتلو د موسی عليه السلام نا وانتم ظالمون او یی تاسو ظالمان نو پینځم خطاب کې انکار من هاذا النبي پخوانی انبیاء سو د دې پیغمبر نوم انکار کړی چې دا پیغمبر راغی نوم انکار کوی نه منئ